سبجیکٹ دار کارکون کے دا دے نور دے مطلب دا چکم ڈیفینیشن من یاد کرے رے چھ سبجیکٹ کارکون کی تویل کی کہ دا ڈیفینیشن غلط ہے سو واٹس دا پریسائز اینڈ 110% کریکٹ ڈیفینیشن اف سبجیکٹ لیٹس کم ٹورڈز دیٹ جملہ دا چھ پبارہ کے دا یا جملہ دا سشی پبارہ کے دا دا چھ پبارہ کی چھ جملہ دا یا دا سشی پبارہ کی چھ جملہ دا دیتا سبجیکٹ ویلے کی گی دیتا سویلے کی گی سبجیکٹ ویلے کی گی ویری گڈ اوکے دا اسلم بیٹس علی پدی جملہ کے اسلم سبجیکٹ دی وجنا نہ دے چھ اسلم کار کے بلکہ دی وجنا دے چھ دا جملہ دا اسلم پبارہ کی دا اسلم علی لوال ور کئی دا ڈیفرنٹ ٹائپس اف سبجیکٹ اس سمپل سبجیکٹ سے تویلے کی گی کمپلیٹ سبجیکٹ سے تویلے کی گی اور کمپاؤنڈ سبجیکٹ سے تویلے کی گی پدی منتا زان کلیئر کی ٹھیک دا بسم اللہ الرحمن الرحیم سبجیکٹ سے تویلے کی گی عام طور باندې موږ ته په تعلیمي دارو کې په کم انداز باندې سبجیکټ ډیفاین کیږي په کم انداز باندې چې موږ ته سبجیکټ ډیفینیشن کیږي عام طور باندې ته چانه تاسو کا سبجیکټ څه ته ویل کیږي موږ ته ساده ساده په تعلیمي دارو کې په دې انګل باندې سبجیکټ ډیفاین کوي چې د ډوئر اف ان ایکشن از کالډ سبجیکټ کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں کم چې کارکون کې د هغه ته ویل کیږي سبجیکټ بیا غل مثال په دې انګل باندې ورکړي چې اسلم بیٹس علی اسلم بیٹس علی اسلم علی لوال ورکی نو پدی جملہ کے کار اسلم کا لہذا اسلم سبجیکٹ ہے زکا کار کون کی تا سبجیکٹ ہوئی لے کی گی لیکن کبیا تا دا اغونا تا پوس وکی چیزی مثال کے طور پر یہ جملہ پر وائٹ بورڈ مانے لکھا ما چھے کراچی is known as the city of lights ٹھیک دیتا خدا خبر ہے کہ سبجیکٹ ویلے کی کارکون کی تا پدی جملہ کے سبجیکٹ کم یاو دے نو ڈیفینیٹلی کراچری دی جملے سبجیکٹ دے او کارکون کے بدی جملہ کی کم یاو دے دا جملہ کے سارا کارشتا دے نا جملہ نان ایکشن سینٹینس دے ٹھیک دا اس گورا کارکون کے نشتا دے او سبجیکٹ شتا دے او تا دا خبر ہے کہ سبجیکٹ ویلے کی کارکون کی تا نو دی مطلب دا چھے کم ڈیفینیشن منگز دا کرے دا اگر ڈیفینیشن 110% غلط ڈیفینیشن دے ٹھیک دا یا مثال کے طور پر سے جملہ لکھا ماں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم was sent as the last prophet of Allah نبی علیہ السلام بحثیت آخرہ پیغمبر دنیا تا را لے گلے شوے وہ سلیکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام بحثیت آخرے پیغمبر دنیا تراغلے ہو اس پدی جملے کے سبجیکٹ سوک دے ڈیفینیٹلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیٹس گریٹ ویری بیوٹیفل خو پدی جملے کے کارکون کے سوک دے را لے گلے چا دے اگر خدا دے آخرے سر تراغلے دے نو سبجیکٹ بل سوک دے او کارکون کے بل سوک دے ہوئے گی نو مطلب دا چکم ڈیفینیشن منگ یاد کلے دے چھے سبجیکٹ کارکون کی تبیلے کی گی پدے کے گوت آشتا دے دا پرفیکٹ ڈیفینیشن نہ دے سی ڈیفینیشن دے یا ہم دا کا جملہ کے مثال چاہ اللہ وکی دا اسے پا دی انگل مانے واما چھے علی ایز بیٹن علی ایز بیٹن علی لوال ورکو لے کی گی اس پا دی جملہ کے سبجیکٹ ڈیفینیٹلی علی دے خو علی لوال چوک ورکی کارکون کے بیا غائب دے کارکون کے بیا غائب یا دا اس لیکم چھے علی ایز بیٹن بائی علی پورا خبر لیکم چھے بائی اسلم سوری علی از بیٹن بائی اسلم چ علی لا اسلم وال ور کئی سبجیکٹ دا دے کارکون کے دا دے نور دے مطلب دا چکم ڈیفینیشن من یاد کرے رے چ سبجیکٹ کارکون کی تویلے کی کہ دا ڈیفینیشن غلط دے سو واٹس دا پریسائز اینڈ 110% کریکٹ ڈیفینیشن اف سبجیکٹ لیٹس کم ٹورڈز دیٹ سبجیکٹ حقت کی ویلے کی کہ ستا ز ڈیفینیشن لیکم ان چیلنجیبل ڈیفینیشن دا موسٹ بیوٹیفل دا موسٹ پریسائز دا موسٹ کریکٹ ڈیفینیشن اف سبجیکٹ دیٹ از ٹو سے اوکے دیٹ واٹ آر ہو ایز دا سینٹینس اباؤٹ ایز دا سینٹینس اباؤٹ اس کا سبجیکٹ جملہ دا چھا پبارہ کے دا یا جملہ دا سشی پبارہ کے دا
د چا په باره کې چې جمله دا یا د سې په باره کې چې جمله دا دته سبجیکټ ویلې کیږي دته سویلې کیږي سبجیکټ ویلې کیږي ویری ګډ اوکې دا جمله چې کوم مثال مونږ ترا کولې کیږي چې اسلم بیټس علی په دې جمله کې اسلم سبجیکټ دی وژن نه چې اسلم کار کوي بلکې دی وژن دی چې دا جمله اسلم په باره کې دا اسلم علی لوال ور کوي دا جمله چا باره کې دا اسلم په والي سره دا نو اسلم د دې جمله سبجیکټ دی یا دا جمله چې کوم مثال ما ور کړې کراچی از نون ایز د سټی اف لایرز کراچی تدرناگانو خار ویلے کی گی اس دا جملہ چا پاوالے سر دا ڈیفینیٹلی دے کراچی پاوالے سر دا نو کراچی دی جملے سبجیکٹ دے کراچی دی جملے سے شے دے سبجیکٹ دے ویری گڈ دیٹس گریٹ ما دا جملہ لکھلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز سنٹ ایز دا لاسٹ پروفیٹ آف اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تے بحثیتی دا اللہ تبارک و تعالی اخری پیغمبر راغلے وہ او دا جملہ چا بارے کدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاوالے سر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی جملے سبجیکٹ دے دی جملے سے شے دے سبجیکٹ دے ویری گڈ اور دین علاوہ علی از بیٹ از علی از بیٹن بائی اسلم علی لوال ورکولے کی گی اسلم لوال ورکی دا جملہ چا پوالے سر دا علی پوالے سر زکا چی علی لوال ورکولے کی گی علی دی جملے سبجیکٹ دے علی دی جملے سے شرے سبجیکٹ دے دا تا سو چوائی چی کیمسٹری زما سبجیکٹ دے نو مطلب کار کون کے زما کیمسٹری دا نا بک زما چی کمی خبری دی وٹ آئی سے is about chemistry about matter so chika me khabari kum dar chapa wale sare the chemistry pa wale sare ye chikal ta so literary kai nuru sa pa khira ke main chala chikalam letter bane khabar ka ta so tafsil sare poe kam che tala kala ta so yo letter likai na pehla sare ke ta so likai the receiver address na baad ta so likai subject ta so likai subject aw bia masala u likai nuru de matlab kar kaun ke na baki da letter da chapa bara ke de letter da chapa bara ke de aga ta subject we lekin ta so le ke che complaints against load shedding violence یو سبجیکٹ تاسو ولته بیا ایڈ کړئ ٹھیک دا نو سبجیکٹ ویلې کیږي چې خبر د چا په اړه کې دا جمله د چا په اړه کې دا تفصیل د چا په والي سره دی د چا په اړه کې چې خبره دا د سشي په اړه کې چې خبره دا د سشي په اړه کې چې دا دغه ته ویلې کیږي سبجیکٹ سو ته ویلې کیږي سبجیکٹ ورته ویلې کیږي کلیئر دا خبره ها کارکون کی ته ویلې کیږي ایجنٹ دا ڈوئر اف ان ایکشن از کالڈ ایجنٹ از کالڈ ایجنٹ تاس په جمله کې ګورئ چې کار کون کې څوک دی هغه با ایجنټ دی سبای ایجنټ بای په تاسو کې سبجیکټ هم شي کې دی کله جمله د کار کون کې په واره کې مطلب بس سبجیکټ هم یو ایجنټ بم وي کوئی خبره لکه مثال کے طور پر دلته توجه کا چې اسلم بیټس علی په دې جمله کې سبجیکټ هو ډیفینیټلی اسلم دی جمله اسلم په والي سره دا هو ایجنټ څوک دی ایجنټ هم اسلم دی ځکه چې کار کون کې هغه دی و دې جمله کې چې کراچی از نون از د سټی اف لایټ کراچی دا د رڼاګانو خار دی اوس جمله د کراچی په اړه کې دا سبجیکټ دی خو ایجنټ په دې جمله کې نشته ځکه کار نشته کار کون کې ځکه نشته کنه ویری ګډ نو دا خو سبجیکټ دی خو ایجنٹ پدی جملہ کی نشتا دلتا گورا محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز سنٹ ایز دا لاسٹ پروفیٹ آف اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تا اخری پیغمبر راغلے وو اوس دا جملہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په اوالے سره دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دری جملے سبجیکٹ دے دی جملے سے شعر سبجیکٹ دے او په اخر کې معنی کوي چې بای اللہ مطلب اللہ را لے گرے نه اللہ وی ایجنٹ وے سب دلتا اللہ تعالی تذکرہ راغل لہ ما دا سری دی ایکسپریس کلی چې اللہ تعالی را لے گلے دے دی جملے کې سره ایجنٹ شته دی نو وی په معنی چې اللہ تعالی دا اخری پیغمبر په حیثیت راغلے دے وایګه خو بدل الله تعالی پیغمبر او اس چار علی کله ډیفینیټلی موږ ته پد چې الله تعالی کله خپل جمله کې دا تذکرہ نشته دی ایجنټ نشته دی ایجنټ نشته دا جمله چې علی از بیٹن علی لوال ورکول کیږي سبجیکټ خو علی دی ډیفینیټلی ځکه جمله دا په والي سره ایجنټ څوک دی ایجنٹ اسلم دے سک اسلم مغل وال وار کئی وے کی خبر مانگی نو دی ڈوئر اف ان ایکشن از کالڈ ایجنٹ اینڈ واٹ اور ہو دی سینٹنس از اباؤٹ از کالڈ سبجیکٹ چا پا والے سے اسی شپ والے سے جملہ دا تا سبجیکٹ کو لکھی گئی اس پر کہ خبر 100% تا کلیئر دا حقت کلیئر دا کہ تا کلیئر نو مطلب سوچ اور یا تا بندیا کلیئر ہی ڈیفرنٹ ٹائپس اف سبجیکٹ اس سمپل سبجیکٹ سے تو لکھی گئی کمپلیٹ سبجیکٹ سے تو لکھی گی اور کمپاؤنڈ سبجیکٹ سے تو لکھی گی پدے منتا جان کلیئر کی ٹھیک دا بیفور دیٹ اریز دس پارٹ دا ہی صفا کا شاباش Now come towards the types of subject. There are three types of subject. How many kinds of subject are there? There are three types of subject. Okay, the subject three types. The yau ta vele kigi simple subject. So vele kigi simple subject. Simple subject sa ta vele kigi asan alfazo ke zan poya ka pukhto ke zan poya ka. Simple subject das a subject ta vele kigi chi pa aga ke sirf yau lafzi. یو لفظ معنی اگر کنزیسٹ کہہ دیتا سمپل سبجیکٹ ویلے کی گی مثال کے طور پر لاون مثال لکم روستا ڈیفینیشن لکم مثال لا سرے زوما چی اسلم
is my brother. Aslam is my brother. Aslam zama aur de. For example, us da jumla ke subject sok de. Aslam de. Khuda subject pa so alfaz mushtamil de. Sirf fa yaw lafaz mani mushtamil de. Very good, okay? No, da se subject pa yaw lafaz mani mushtamil de ta wile ki gi simple subject. So ta wile ki gi simple. Mawlchi Karachi is a very beautiful city. Karachi khesta khar de. Us pa di jumla ke subject sok de. Karachi. Aw Karachi pa yaw lafaz mani mushtamil da. No, da subject pa yaw lafaz mani mushtamil de ta wile ki gi simple subject. I am a teacher. I am a teacher. Bridge jumla ke subject I de kana aw I sirf yow lafaz de da simple subject de. Sa shede simple subject. Very good. No definition ba wulikam pa mukhtalif angle na taso simple subject she define ka wulik. But actually the thing is the most important that it's something very simple to explain simple subject. Okay. Ta las che wulik a single word subject. A single word subject is called simple subject. Is called simple subject. That's a subject cha gap sirf payo lafaz mane mushtamili agata vilagi ke simple subject. Tera simple khabar ada kan. Very good. Yeah, a subject that consists of a single word is called simple subject. That subject cha payo lafaz mushtamili. A subject that consists of a single word is called simple subject. Is that simple? Is that clear? Yes. Quite simple and quite clear. Very good. That's right. The simple subject. Next tap ta the subject will be complete subject. So will be complete subject. That's a subject that will be chipa aga ki yo simple subject yo paki modifier. So paki modifier. Masu will be yo paki simple subject. Yo pake plus say modifier. Very good. Dete wile ki ki complete subject. Jo misal likam rusta definition likam. Misal ke tor par ma jumla wili kala che the white cat. The white cat is so cute. Is so cute. As the spin pi show there is yat cute de. Mazidar de khesta de. Hoye ke khabar mo. Us pehle jumla ke subject kam yaude sa she the white cat sa the white cat pura da pa ke subject hai the white cat aw dai pe predicate te koi ke khabar man that's correct okay us da pa ke simple subject de das hui nahi kana the cat take da ho the white pa ke se she de da modifier de very good da da modify kai da bare ke malumat modifier se she di adjectives ya adverbs de ta modifiers vele ki ki don't article chipa kam ta swai kam adjectives and determiners de take the very good ha no the white cat was the yup ke simple subject de kana ka yo lafazi mangwil aw simple subject ya na un ya pronoun simple khabar ada kana very good ha aw da yo se she de da pa ke modifier de no che kala yo simple subject ra shi yo sa modifier ra shi et vele ki complete subject so te vele ki complete se misal ke tor par zama che the book that you had gifted to me is very good a kitab kam che ta mala tohfa kara kare der mazidar de us the book book simple subject de kana hukum book lagi modify kom that you have that you had gifted to me kam che ta mala ra kale wo koi khabar mane no de he se ta modifier vele ki gi modifier part da che kam deri book bare ke malumat ra ke modify ko kana abar ke da nor malumat da kala no che yo aga simple subject ra shi yo us modifier ra shi de te vele ki complete subject so ma the boy sitting right there the boy sitting right there is an outstanding boy agalakam che al tanas te der mazedar alak de us the boy khuda sa already pata simple subject show take the bar ke jumla da hukam alaka sitting right there kam pa gaz ki nas te us sitting right there chalo ko dilak bar ke malumat war ke modify ko dak che kam alak ta su yaad ho vela ka samjha agar kam che nas te and che yo simple subject ra shi yo us modify ra shi te vela ki complete subject to ye bar ta 100% clear chali very good can definition masam guli kam shabash was rata waya simple subject vela ki da se subject a subject that consists of which subject which consistum tik raj ho that consist like der mazedar de take da a subject that consists of a why a simple subject yo pa ke simple subject ti and a modifier very good and a
modifier. A subject that consists of a simple subject and a modifier. That is subject chagapa simple subject or modifier mane consist kai agat vilegi complete subject. That's the my example is there. Third type to vilegi compound subject. So vilegi very good compound subject. Us compound subject das subject vilegi. आगे के सिंपल सब्जेक्ट प्लस सिंपल सब्जेक्ट मतलब दो सिंपल या दो ज्यादा सिंपल सब्जेक्ट्स पके राशि मोर देन वन सिंपल का सब्जेक्ट पाके राशि देते हुए लिखेगी सर कंपाउंड सब्जेक्ट उड़ते हुए लिखेगी तो एक मिसाल वर्क हम रूस डेफिनेशन लिखा मसूल अ कंपाउंड सब्जेक्ट इज इक्वल टू सिंपल सब्जेक्ट प्लस सिंपल सब्जेक्ट सोन कनोरम पके राशि ठीक मिसाल के तौर पर जवामा छी फरमान एंड इस्माइल आर माय ब्रदर्स उस पति जुमले के सब्जेक्ट सोक दे फरमान एंड इस्माइल डेफिनेटली वेरी गुड फरमान एंड इस्माइल खुदा सब्जेक्ट पदी के चो सिंपल सब्जेक्ट दी दुआ यो पके फरमान दे और यो पकी इस्माइल ले और दे पे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन बांधे लिंक दी मिलाओ दी नो दास इस सब्जेक्ट चे पाके दो सिंपल सब्जेक्ट राशि देते हुए लेकी कि कंपाउंड सब्जेक्ट हम जे खालिद एंड हिदायतुल्ला आर एक्सट्रीमली गुड बॉयज दुआ ढेर खालकान दी ठीक दा उस पदी के चो सब्जेक्ट राल सब्जेक्ट खुयो दे खुब दियो सब्जेक्ट के दन ना दो वर्ड्स दी दुआन सिंपल सब्जेक्ट दे खालिद एंड हिदायतुल्लाह को एक इस्माल फाजो बने देते वेले कंपाउंड सब्जेक्ट जोम पाकिस्तान एंड इंडिया आर पावरफुल स्टेट्स पाकिस्तान अब इंडिया ताकतवर मुल्क ने दी ठीक दा नो पाकिस्तान इंडिया पर मंस की कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन ठीक दा नो दास एक सब्जेक्ट छिपा के दुआ सिंपल सब्जेक्ट राशि देते वेले की कंपाउंड सब्जेक्ट डेफिनेशन लिखम पाखेरा की अ वेरी ब्यूटिफुल डेफिनेशन जे अ सब्जेक्ट that a subject that consists of more than one simple subjects more than one simple subjects scar compound subject دا د سبجیکټ حقیقي کانسپټ ماته ستو ویل تاسو وګورئ جمله را چاپا والے سره دا خبره دا چاپا والے سره روان ده چا بره کې جمله دا هغه ته سبجیکټ ویل کیږي بیا د سبجیکټ درې ټایپس دی ماته ستو ویل ک سبجیکټ یو لفظ دی سیمپل سبجیکټ ورته ویل کیږي ک یو سیمپل سبجیکټ او موډیفایر دی د څه الفاظ هغه چې دا سبجیکټ بره کې به معلومات ورکړي ته ویل کیږي کمپلیټ سبجیکټ او ک جمله کې دی نو سیوا سبجیکټس راغلي دي د سبجیکټ دی چې په یو نه سیوا الفاظ باندې مشتمل دی ٹھیک ده د دوه درې شیزونو په والے سره جمله ده آسان الفاظ کې چا بره کې جمله کا سبجیکټ وای کنه جمله درې څلور شیزونو والے سره د دوه والے سره بیا کمپاؤنڈ سبجیکټ ویل کیږي لکه امریکا اینڈ رشیا آر د انیمیز آف ایچ ادر अमेरिका और रशिया बल दुश्मनान दे जुमला दो मुल्कों ने पावाले सर दे कहेंगे अमेरिका और रशिया पावाले सर दे तक कंपाउंड सब्जेक्ट मिलेगी सिंपल खबर दा थैंक यू सो मच अरेस्ट द बोट